او دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی ووری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی ووری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی ووری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واور بیانونا کیگی پشرکو بدعت ردونا پهر موضوع بیانونا هم دا قرآن حدیث درسونا هم دا قرآن حدیث درسونا او زرگے سکون اخلی پن پیر کش خوشحال رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا تپوس پکیگی ما اوتانا ازا مورور مسلمانا صدیرا ولی دی دنیانا صدیرا ولی دی دنیانا او چی مختورن اے اللہ پاکتا سبال رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا کینا او بو از دی دوکاکا ختم دزڑو نوسوساکا علم دی دل تکی پورا کا علم دی دل تکی پورا کا او دعوت میں عام دے ہر یو پیر ہر یو ملال رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا زانور تماخ کینا ازگار کئی ملگاری ہما ورلا تیار کئی شابائی کا نظر کئی تلوار کئی شابائی کا نظر کئی تلوار کئی قدر مورز یہ لازمی راشی دعا لرازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع لرازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دا هر بندا عمل اصلاح شی کراروا او ناروا شی حق و باطل جدا جدا شی حق و باطل جدا جدا شی پخدای قسم چی سایر یم ورتلی والا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا دنن اولی کینو منا اجتماع رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا رازی دا مرکز خوالا چی واوری بیانونا